ګرانو کتونکو سلامونه وړاندې کوم تاسو ټول ته او د هیله لرم چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه عبدالولي د پښتو ټیوټوریالز ډاټ نیټ نه تاسو ته د ایم ایس ایکسل 2000 درس درکوم. زما سره ایم ایس ایکسل دا وخت خلاص دی او په دې کې زه دا پیج په لګونته کې ټول ناول لږ زوم کوم، لږ به نږدې کوم چې تاسو ښکاري څه شی کول غواړم. په انسرټ منیو کې موږ دلته کې موجود یو او د چارت آپشنز موږ کتلی. د دې نه بعد هایپر لینک وی یو تعلق جوړولو ته د یو تحریر یا یو ټیکسټ چې کوم دی دغه تعلق د بل یو شیټ سره یا د بل یو فایل سره یا د یو ویب سایټ سره. مثال په تور باندې که دلته کې به د یو دغه کې ولیکم ګوګل او زه وایم چې په دې ځای کې یو داسې لینک یعنې هایپر لینک جوړ شي چې په دې باندې په دې خانه کې چې دا کوم ټیکسټ دی په دې باندې څوک کلیک وکړي نو ګوګل ته لاړ شي، نو زه به لاړ شم دا خانه به سلیکټ کړي، هایپر لینک ته به لاړ شم، هلته کې به لاندې برا ټیکسټ ټو ډسپلی ټیکسټ هم دغه دی او ایگزسټینګ فایل اور ویب پیج لینک ټو، یعنی لینک ټو مطلب دا دی چې ایگزسټینګ فایل اور ویب پیج یعنې که مخکې نه موجود یو فایل یا ویب پیج سره که ته د دې لینک کول غواړې دلته کې به ته زه ایډرس ولیکم www.google.com صحیح ده او اوکې به کوم دلته کې لینک جوړ شو. اوس چې به دې باندې ته کلیک وکړې کلیک دې پې وکړو نو دا به تا ډایرکټ کوم ځای ته بوځي google.com ته. دا وګورئ google.com خلاص شو، براوزر چې کوم دی هغه اوپن شو اټومیټیکلی او google.com ته یې زه ورسولم. نو دغه رنګه که ته غواړې چې اوس دې کې ګوره تاسو ته مې ویلي چې بای ډیفالټ 3 شیټس راځي، شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 دې کې تاسو کتلی شئ شیټ باکس کې. په دې کې څلورم که راوستل غواړې څلورم شیټ هم راغلی صحیح ده. نو که دلته کې یو لینک غواړې چېرې دا په شیټ 1 کې ته موجود دی ته وایي زه شیټ 2 ته لاړ شم صحیح ده. نو شیټ 2 ولیکه او دلته کې ورشه هایپر لینک باندې او پلیس ان دیس ډاکومنٹ کې راشه شیټ 1 2 3 4 څلور شیټونه دي په قطار باندې تور دا چې د شیټ لینک جوړ کا شیټ 2 سره اوکې کا. نو دا چې اوس په دې باندې ته کلیک وکړې دا به ته شیټ 2 ته بوځي او په شیټ 2 کې که ته چې اوس ولیکې چې وروره جانه ما ورسوه شیټ 1 ته واپس صحیح ده. نو دا خانه به سلیکټ کړې هلته به راشي ټیکسټ که ته هر یو ولیکې مطلب که څه رقم تحریر ولیکې هغه سره دومره مطلب نه او شیټ 1 ته مې ورکړو صحیح ده. و چې په دې باندې کلیک وکړې د شیټ 2 ته رسوي سوري شیټ 1 ته او شیټ 2 دلته کې لینک دی په دې چې کلیک وکړې شیټ 1. دا رنګه ته لینکونه جوړولی شي فایل سره ټیکسټ سره یو بل سره. ټیکسټ باکس راوستل غواړې دا ګوره ټیکسټ باکس چې لیکلی چې کلیک پې وکړې لاندې راشه داسې ډریګ کوې هلته کې بیا څه لیکل غواړې this is my cool text box صحیح شو. بیا د دې ټیکسټ باکس خپل یو فارمیټینګ آپشن دلته کې راغلی دی په دې کې بیا ته فارمیټینګ ورکولی شي مختلف قسم فارمیټینګ او داسې مطلب ټیکسټ سټایل ورکول غواړې داسې فارمیټینګ نه یو بټن دلته کې اضافه وشي که نه دا شیونه چې ته راولې. اوس راځو هیډر او فوټر ته. هیډر او فوټر هم ته ورکولی شي د پیج ته. هیډر یعنې بره حصه د پیج برنۍ حصه او فوټر یعنې لاندنۍ حصه. دا په ورډ او دغه کې زیات استعمالیږي، په ورډ کې زیات استعمالیږي، په ایکسل کې هم استعمالولی شي او بهرحال دومره زیات استعمال نشته په ایکسل کې. دا بیا په دې نارمل موډ کې دا پیج اوس ته په نارمل موډ کې ګورې نو دې پیج په نارمل موډ کې دغه بیا نه راځي صحیح ده. دې دپاره به ټول ناول لاړ شي ویو ته او په ویو کې دا پیج واړې پیج لیاوټ ته صحیح ده. نارمل لیاوټ نه پیج لیاوټ ته واړې. نو په پیج لیاوټ کې بیا موږ کولی شو استعمالولی شو. ګوره دلته کې لیکلی دی هیډر کلیک ټو ایډ هیډر او کلیک ټو لاندې به چې کوم دی راشي نو دلته کې به فوټر هم راشي. نو په دې وجه کې اوس ته ډایرکټ هم دا استعمالولی شي تا ته د انسرټ ضرورت نشته او بهرحال هیډر او فوټر ته چې ورشي نو دلته کې په هیډر کې 3 حصې دي یو دا یو دا یو دا. په دې ځای کې ته ډیټ ایډ کول غواړې پیج نمبر ایډ کول غواړې دلته کې راشه پیج نمبر ایډ کا دلته کې راشه فایل نیم ایډ کول غواړې دلته کې راشه کرنټ یعنې اوسنی ډیټ ایډ کول غواړې همدغه رنګه اوس لاندې چې لاړ شي فوټر بله راځي ته لاندې ایرو کیز په مدد باندې لاړ شي او دغه وکړي یعنې چې دا پیج لاندې بوځي که نه هسې خو په دې کې دغه نه وي چې لاندې ته لاړ شي دا پیج به لاندې ځم. اوس په دې ټایم کې مې د لیپټاپ کې بټن هم خرابه شوه. برحال لاندې چې لاړ شي که نه دا ګوره فوټر راغی صحیح ده. اوس 3 حصې دا اوس لاندې چې په دې کې په خپله لاندې ځای د ایرو کی په مدد باندې دا پیج په خپله باندې انکلوډ شي یعنې بای ډیفالټ یو پیج نه راځي پیج به ته په خپله باندې بوځي. دلته کې لاندې ګوره فوټر راغی په دې فوټر کې ورته څه لیکې www زما نوم .com
ارڅ جوړي کې بهرحال دا بیا په هر یو پیج باندې راځي څومره پیجونه تر اوس اوس چې پرنٹ ریویو ور کنټرول F2 نو باقي ودا تخکاری برني حصے ته ورشه الته یې لیکل دی بوک نمبر 6 1 او تاریخ چې موږ ورکړی هغه دی او لاندې فوټر ته راشه فوټر کې www زمانو د نور پیجونه راولي په نور پیجونه باندې هم درځي دي ته وی د هیډر او فوټر آپشن چې کوم ځای کې دی په انسرټ کې دی صحیح ده واپس بلاړ شو ویو ته او ویو کې برا شو نارمل لی اوټ ته صحیح ده نارمل لی اوټ کې دا ارڅ بیا نخکاری نارمل لی اوټ به نارمل لی اوټ په کې صرف کار چې کوم ته کې هغه ښکاری صحیح ده او انسرټ ته برا شو په انسرټ کې بل آپشن دی ورډ ډاټ یعنی ورډ ډاټ یو څه خپل ټیکست لیکل غواړي کلیک وکړه ورډ ډاټ ته برا شي چې یو ټیکست هیر کنه ته ویل کې خپل ټیکست this is my text صحیح یا ورته ویل کوم چې افغانستان صحیح نو دا ټیکست د خپل فارمیټینګ راغی د کې ورته فارمیټینګ چینج کول غواړي چینج کولای شي خاصه غونډه کې کنه او شاته څه بیک گراوند ورکول غواړي ا دې ځای نه ورکا نو دا یو خاصه غونډه کې ټیکست مطلب آرټ دی لکه نارمل ټیکست نه تصویر حالت کې سیده او سیګنیچر جوړول غواړي د خپل سیګنیچر جوړ کا 8 مایکروسافټ افیس سیګنیچر لاین کلیک وکا الته راځه ته ډونټ شو دس میسج اوکے کا بر خپل نوم ولیکا عبدالولی لاندې ولیکا څه شي چې مطلب څه کار کې هغه ولیکم او ته انسټرکټر او لاندې مې ولیکل ایمیل اډرس bc@gmail.com ورحال د دې ضرورت نشته اوکے کا داستا سیګنیچر اخو دې خوړه کوم ځکه لګول غواړي خو دې لپاره سافټویر راځي چې سافټویر نه به د مایکروسافټ تخپل لوګو نه شو کېدل لګي آبجیکټ جوړول غواړي آبجیکټ خو تاسو ته پته وي چې آبجیکټ څنګه جوړیږي آبجیکټ یو بل پروګرام کې څه شی جوړول غواړي دلته کې راوستل غواړي ایکسل ته صحیح ده دا په دې کې دومره نه استعمالېږي سیمبل تراشه سیمبل یعنی کلیک وکړه مختلف سیمبل دي په دې کوم سیمبل دی پکاري باغې باندې کلیک وکړه او انسرټ یې سیمبل دلته کې راغی دا د خانه کې سیمبل یو نشان ته وي صحیح ده مختلف نشانونه دي دلته کې برلاړ شپه کې نورم دی بلاشه ته دومره خاص آپشن دي دا په خپل هم تاسو کتلی شئ صحیح ده دا داسې نشانونه چې هغه دلته کې موجود نه یعنی په دې کیبورډ کې نه دي موجود صحیح ده کیبورډ کې نه نو هغه دلته نه دې ځای نه چې کوم دی انسرټ کولی شي خپل پیج ته دا وګوره دا باکس چې زه لاندې راوړم دلته کې په دې خانه کې نشانونه چې کوم راوسته موجود دي صحیح ده دا نشانونه ته ایډ کولی شي نو هیله لرم چې په دې انسرټ منیو کې وستا سو دا کار یو څه خوښ شوی وي دا منیوز چې کله زموږ ختم شي نو هغې نه به تاسو بوزم کوم ځای ته هم بوزم په داسې بیا فارمولې ښیم د هغې نه به ته شیټس درته ښیم او نور هم درته ډېر قصې دي هغه درته په دې MS Excel کې ښیم او هیله لرم چې تاسو به ته خوښ شوی وي زما دا ویب سایټ هم ګورئ او ما سره تماس کې اوسئ